هواية. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين. جناب صدر محترم او زما عزتمند ورونو د حاجی صاحب رحمت الله علیه معتقدینو نن بیا لکه د مخکې غوندې په حاجی آباد کې د حاجی صاحب رحمت الله علیه عظیم مجاهد او رشتونه عاشق رسول فخر کشمیر مجاهد اعظم د ایصال ثواب په سلسله کې دغه مبارک اجتماع جوړه ده. رونو دا خبره ذهن کې واچوئ چې د دې اجتماع مقصد څه دی. د دې اجتماع مقصد دا دی چې اجتماع کې څومره شرکا دي د هغې په زړه کې یو فکر راشي او سوچ راشي او په دې خبره باندې فکر من شي چې په دغه خاوره او په دغه وطن د دغه عظیم مجاهد الحاج محمد امین رحمت الله علیه چې کم سوچو کم نظریه وا کم کردار او کم فکر او کم دینی جذبه وا هغه دې زړه کې واچی او په هغې باندې سوچ وکړي چې حاجی صاحب رحمت الله علیه کم مقصد خپل کړی و او د کم غرض دپاره یې خپله زندګي صرف کړې وه چې کم از کم پوره نه کېږي چې لږ غوندې خو د حاجی صاحب رحمت الله علیه د زندګۍ یو جلک ځان کې پیدا کړو. هسې نه چې داسې زندګي تېره شي شپه تېره شي او سحر وختي بیا مونږ وایو ډېر لوی اجتماع و او ډېر خلک و ډېرې ښې میوې وې پکې او جشن و فلان کی مولا ډېر ښه تقریر وکړه او فلان کی نعتخوان ښه نعتخواني وکړه هلکه سوې او تا ته څه مقصد ذهن ته واغېست نو بیا یې سمنی د دې شپې رڼولو نه او د دې ناستې نه یو مقصد ذهن کې والی دا یاد وساتئ رڼو چې نن مونږ د کوم عظیم مجاهد په ګوڼ کې لګیا یو او د هغې په یاد کې م دا لوی اجتماع جوړه کړې ده د هغه جون څه دپاره و هغه یوازې د دې وطن او د دې علاقې یو روحاني شخصیت نه و د روحانیت سره سره حاجی صاحب رحمت الله علیه د خپل وخت یو عظیم مجاهد و د ګټ د ناستې سړی نو خپله زندګي یې د حاجی آباد جومات کې نه ده تېره کړې د هر باطل په مقابله کې د حق آواز بلند کړی دی او د هر جابر حکمران مقابله کې یې د سنت او د احیا نمونه پیش کړې ده. تاسو ته پته ده بار بار مو دا خبره کړې ده چې دې علاقې ته ستا د صوبې سرحد د پاکستان یو لوی وزیر را روانو او دا هغه وخت دی چې پاکستان جوړ شوی دی او دا آواز به لګېده چې پاکستان کا مطلب کیا لا اله الا الله
امت مسلمہ دا پاکستان مسلمان پدے تماو جے پاکستان ہم جوڑ کا انگریز مشڑ قربانے مورکڑے دیر مسلمانان شہیدان شو دیر خویند کنڈ شوے او دیر زیاد لوے لوے علماء کرام د خنزیران و پسرمن کے بن شو و بٹو کے اس وزول شو دا سد پارا دی دا پارا جی پاکستان کے دا قرآن و سنت نظام راشی مسلمانان پدے تم دی چی کم نظام دا پارا ملک ازاد شو پیرنگی و شلل شو اس باغ نظام انشاءاللہ پدے ملک کے رازی داغ وطن یا وزیر سے را روان دے و حاجی سے رحمت اللہ علیہ سرد اخپل و شیخان و استقبال لوزی پدے سوچ کہ دا اسلامیہ جمہوریہ پاکستان اغا ملک دا اسلام پنم جوڑ دے داغی او اسلامی وزیر را روان دے حاجی سے استقبال لزی شیخان استقبال کی ولار دی او کلچ وزیر صاحب دا موٹر نکوزی گی نو دا آغا پا سر باندی قراقوری ٹوپے پرتا دا حاجی سے رحمت اللہ علیہ ورمخ کشو آغا ٹوپے تی کوز اکلا او دا یو شیخ دا سر نے پٹکے واغشتا دا آغا وزیر پا سر کے خود ویتا دا پاکستان اسلامی پاکستان وزیر تا سر دا سرمن دا ٹوکلا پا سر خون نکی تا سر دا پیغمبر پٹکے پسر خون کئی دا سی مجاہد شخصیت کلم چے اگر باطل لی دے دے دا سنت و خلافی لی دے دے بیا غلق کا مجاہد میدان کے ولار دے تاسو تا پتہ دا چے مرزا سکندر غند صدر دا غمخ کی کلی اتمان زو کے حاجی صاحب رحمت اللہ علیہ دا دے مرے ننی ولے دے دا دے گریوان ننی ولے دے نن بہو کی سوک دا سے جرت سوال نہ پیدا کیے گی منگوائیو حاجی صاحب ہو یو عظیم پیر ہو یو لوی شخصیت ہو یو عظیم عاشق رسول ہو یو لوی روحانی شخصیت ہو دغ صفتنا بمونکو لیکن دا حاجی صاحب رحمت اللہ علیہ دا زندگی چکم عظیم مقصد و مشنو امون شاعتا کرے دے ہر وقت دا باطل مقابلہ کے یو مرد مومن نی دا صدر پرواسات لے دا او نی دا یو وزیر پرواسات لے دا نی دا گورنر پرواسات لے دا نی دا یو خان پرواسات لے دا او که پرواسات لے دا نو دا اللہ و دا آغا دا رسول سات لے دا زندگی دا سی زندگی خوان کئی جن دا سی جن خوان کئی پاکستان ازادے کی چی دا جی سے رحمت اللہ علیہ کم کردار پاتے شوے دے او بیا چی کل ور تا پتہ لگی چی پاکستان جوڑ سا دا پا رہا ہو او اوشو پا کسا پاکستان جوڑ دے اسلام پا نمو اسلام دا پا رہا دا ملک ازاد شوے دے اسلام ہم پستر گون لید نو حاجی سے رحمت اللہ علیہ بفرمائل وی من خدا ملک دا اللہ و دا رسول دا نظام دا پارا گوخت پاکستان ہم جوڑ کری دی دا اللہ و دا رسول دا نظام دا پارا اس اغا سیس پا کی نینو نو چی دا پاکستان نمرا تا سوک اخلی پاکستان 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 نو دا سی بدبوئی تی رازی لکا دا غل و دا شکرے نا چی چالا بوئی وردی دا اغا مقصد داو چی اغا ملک دی جوڑ شی دا زمان دا کابرینو سوچو دا فکرو لیکن افسوس سر ارونو دا خبر اکول غوارم چی کم مقصد دا پارا پاکستان جوڑ شوی دی و قربانے ورکلی شوی دی تر ننا پوری زمان پا داستر گو من اغا سیس پا دا پاکستان کیو نلید کنا اوم لیدو ندلی دلی او دا اللہ نا دا درخواست کو دا سوال کو دا رب العالمین نا چی اللہ تعالی ممت پدغ استرگو پدغ ملک دا قرآن و سنت نظام خود لگی
مونږ یو مسلمانان دا عمل جوړ د اسلام په نوم دی، خو ډېر زیات افسوس سره دا خبره کوو چې د ملک واګې زمونږ هغې خلکو له تللې دي، هغه سربراهانو له تللې دي چې هغه مخکې هم د انګریز ایجنټان، اوس بیا د انګریز ایجنټان دي. د رب العالمین یو فضل دی، د الله یو احسان دی، د الله یو کرم دی، او خصوصا د صوبه سرحد عوامو چې په تېر شوي انتخاباتو کې کم خپل حق ادا کړی دی. او دا خبره درته حقیقت ښکاره کوم، به حیثیت د مسلمان درته دا خبره واضح کوم، تاسو په دې خبره پویول غواړم چې دغه صوبه سرحد کې موجوده کم د متحده مجلس عمل حکومت جوړ دی، اوس به هم ستاسو په ذهن کې دا راځي، او ډېر رونه به دا خبرې کوي چې د مولیانو حکومت راغلی دی. اته نهه میاشتې تېرې شوې، مولیانو به اسلام راولو، لیکن تر ننه پورې خو مونږ اسلام په سترګو نه لیدی. دا سوچ به ستا په ذهن کې وي، ولې؟ ځکه دغه جذبې سره تا دا ملا اسمبلی ته لېږلی دی، دغه جذبې سره تا دی دینی خلکو له وټ ورکړی دی، نو چې کم مقصد دپاره تا ملا لېږلی دی او هغه مقصد پوره نه شي، نو مسلمان به خامخا بیا خفګان کوي. یاره نور کله خو ستا اکثریت نو، اوس خو په صوبه سرحد کې ستا اکثریت راغی، څه تبدیلی راله؟ مونږ خو څه تبدیلی محسوسه نه کړه، مونږ خو اسلام په دا سترګو نه لیده. یقینا رونو، زه پخپله یو کمیټي زمونږ صوبایي حکومت جوړه کړې ده، نفاذ شریعت کونسل، د هغې ممبر یم. مونږ یو څو سیزونه جوړ کړي دي، یو مو یو شریعت بل تیار کړ، او تاسو ته معلومه ده چې هغه شریعت بل څه موده مخکې مونږ په صوبایي اسمبلی کې پیش کړ، او د الله فضل او د الله احسان چې په صوبایي اسمبلی کې څومره ممبرانو، کاغه حکومتي اراکین دی او کاغه اپوزیشن، په اتفاق سره ټولو هغه شریعت بل د اسمبلی نه منظور کړ. لیکن بیا ذهن کې سوال راځي، او ډېر خلک وایي هم مونږ ته دا خبره چې مولانا صاحب شریعت بل خو بے شک منظور شو، اخبارات هم ولیکل، پریس کانفرنسونه مو شو، وزیر اعلی صاحب اعلان هم وکړ، لیکن مسئله خو همغه ده چې کومه مخکې وه، ظلم همغه څه دی، امن و امان همغه څه دی، د ظالم لاس چا ونه نیوه، د مظلوم فریاد چا ونه ریده. نه مونږ په داسې شریعت بل څه کوو چې مونږ په هغې کې شریعت په دا خپلو سترګو ونه وینو؟ دا څه ده خبره که نه؟ ذهن ته دا سوال راځي، یو سړی کوي وباسي اوبو دپاره، او د هغې نه اوبو نڅکي، نو په کوي څوک څه کوي؟ یو سړی بجلی راولي جومات ته، او د هغې نه د بلف یا د راډ یا د پکي فایده حاصله نه کړي، نو په دغه بجلی څوک څه کوي؟ نو عام سوال ستا او زما په ذهن کې دا دی چې شریعت بل منظور شو، اسمبلی اتفاق سره پاس کا، گورنر صاحب دستخط کا، د صوبې قانون وګرځېد، لیکن اسلام بیا مونږ په سترګو نه لید، د قرآن نظام بیا مونږ په سترګو نه لید، یو فیصله د قرآن و سنت مطابق بیا مونږ ونه لیدله. دا څنګه شریعت بل دی او څنګه اسلام دی؟ رونو د هغې یو جواب در کوم، او انشاءالله دا خبره ذهن کې واچوي، تاسو ته مخکې دا خبره کوم چې هر انسان کې دا هر پارټۍ سره تعلق لري، که دې د پیپل سره دی، که نیشنل سره دی، که جمعیت العلماء سره دی، که جماعت اسلامي سره دی، خو شپه د جمعې ده، دا مو اعتقاد دی، دا مو یقین دی، دا مو عقیده ده چې زمونږ اسلام مخکې دی او زمونږ پارټۍ وروستو دي. دا څه ده که نه ده؟ زمونږ قرآن و سنت مخکې دی او زمونږ لیډر وروستو دی، زمونږ پیغمبر مخکې دی، د دنیا لیډر هم وروستو دی، زمونږ الله او د هغه قرآن مخکې دی، د دنیا سیاست هم وروستو دی. نو دا ذهن کې سوچ خامخا راځي د مسلمان، په سچه چې کوم سړی صحیح سوچ کوي، شریعت بل پاس شو، اسلام مونږ ونه لید. دا یادو ساتې رونو، یو دویم بل مونږ جوړ کړی دی،
هغه ته حسبه اکټ وای. هغه زمونږ گورنر صاحب سره پروت دی. د گورنر صاحب څه خدشات وو څه وضاحتونه یې غوښتل، واپس یې مونږ کونسل ته راولېږ. کونسل د هغه خدشات لرې کړل، اوس گورنر صاحب ته تللی دی. او انشاءالله دا خوشخبری تاسو له درکوم چې ان قریب څو ورځې کې دننه گورنر صاحب هغه دستخط شوي مونږ ته رالېږي. چې کله هم دغه بل زمونږ اسمبلی ته صوبایي اسمبلی ته راغی، صوبایي اسمبلی به انشاءالله منظوروي. او چې دغه بل منظور شو نو ته به انشاءالله د صوبې د سطحې په دې خپله صوبه کې د قرآن و سنت رڼا انشاءالله په د خپلو سترګو ووینې. دا یاد وساتئ وروڼو، زه د خپل ځان متعلق درته دا خبره کوم. بعضې خلک اوس هم دا خبره کوي، هېڅ تبدیلي رانله. 55 کاله ستا په دې ملک کې د انګریز او د هغه د غلاماتو غلامانو متیازې بیدلی دي. 55 سال ګن په دې ملک بیدلی دی. نو د 55 سال ګن لرکول خامخا لږ غونډې وخت غواړي، پاسانه نه کېږي. لږ ټیم به غواړي چې دا ګن لر کېږي. او بعض انسانان دا وایي تاسو ته پته نه لګي، زما د قسمې مونږ چې کله لاړ شو زمونږ د وزیر اعلی صاحب ځای ته لاړ شو، زمونږ پکې اجلاسي پټکو والا مولیان پکې ولاړ وي، تسبو والا مولیان پکې ولاړ وي، ذکر و اذکار ورکې کېږي، د قرآن حکیم تلاوت ورکې کېږي. نو ماته یو سړی را نږدې شو د وزیر اعلی صاحب د هوس یو ملازم را نږدې شو، وی مولانا صاحب دا هغه ځای و چې دا کوم ځای کې تاسو نن پوړ غوړولی دی، دریم غوړولی دی، او تاسو پکې د ماسخوتن لمونځ وکړه او دا د الله اکبر آواز پکې ویلی کېږي. وی قسم دی چې دا هغه ځای و چې دلته به د سنګاپور نه ډمې راغوښتلې کېدلې او ډانسونه به یې کول. دلته به ډمې ګډېدلې، سرتور سر جنکی به ګډېدلې، او شرابونه بس کلی کېدل. او قسم پر رب العالمین په دا جومات کې درته خبره کوم، دروغ اسم ډېره لویه ګناه ده او بیا موږ له مناسب نه دي. قسمیه درته دا خبره کوم، یو سړی خبره کوله و یو شپه دومره شراب اسکلی شو او دومره قیمتي شراب و چې ما لږ غوندې په دا جیب کې پټ کړل، لکه شراب چې اسکل بیا به داسې بی حاله و دا خلک. یو څو بوتلې مې په دا جیب کې پټې کړې او بار مې وایستلې. هغه لږ شراب چې ما د شپې پټ کړي و امې په 10,000 روپۍ بار بازار کې خرڅ کړل. دا شرابونه به سکلې کېدل، ډمې به ګډېدلې، سر تور سر زنانه او جینکې او د هغې عزتونه به لوټ کېدل. دا الله فضل دی، نن په هغه ځای کې بانګونه ویلې کېږي. هغه اسمبلی چې هغې کې به هغه خلک شریک و چې هغې به کله د اسمبلی شروع کوله، دا ستا بالکل د پاکستان په تاریخ کې دا خبره پرته ده. نو هغې به چې شروع کوله نو هغې به څه وی؟ هغې به د الله نوم نه اخېسته، هغې به د عیسی علیه السلام نوم اخېسته. ستا د اقلیت یو ممبر به پاسید او زه د هغې عیسی د نوم نه شروع کوم چې د هغه د الله زوی دی عیاذا بالله. هغه خلق به په اسمبلیو کې ناست وو چې نه به د خدای نه خبر و نه به د رسول نه خبر و. نن د الله فضل و کرم دی مونږ پورې د اپوزیشن ممبران خاندي، وی تاسو خو اسمبلی نه دارالعلوم جوړ کړی دی. دا خو دینی مدرسه نه ده، دا خو اسمبلی ده. یو یو ملګری پاسی او د خپل بیان دلیل کې د الله د قرآن آیت او د پیغمبر حدیث پیش کوي. پټکو والا علما ناستی په هغه ځایونو کې، تسبو والا خلق ناستی په هغه ځایونو کې. او که ته وایې دین هم زیاته تبدیلی پکار ده، نو دا پریکارد موجوده ده وروڼو. ستا د صوبې سرحد یو وزیر دا دې پورې ویم چې خلک وایي ملا څو کړل، ما وایې دا ځمکه آسمان ته پورته کول او آسمان ځمکې ته راوستل د الله کار دی، زموږ کار نه دی. 55 کاله تاسو په دا ملک کې څه کړي دي؟ دې ملک لم څه ورکړي دي؟
د پاکستان خزانم په دواړه لاسه لوټلې ده. ستا یو وزیر د صوبې سرحد نوم نه اخلم، د یو غاخ په علاج باندې غاخ چې نا جوړه شي نو څومره پیسې پې لګي؟ یو لس روپۍ، یو سل روپۍ، یو زر روپۍ پې لګي. ستا یو وزیر د خپل غاخ په علاج باندې د صوبې سرحد د خزانې اووه څلوېښت لکه روپۍ لګولې دي. ستا بل یو وزیر دی، ستا بل یو وزیر دی د صوبې، هغه د خور په علاج په امریکا کې یو کروڑ پنځلس لکه روپۍ لګولې دي. او ظلم د پاسه ظلم بیا څه دی؟ د خور په علاج سرکاري پیسه نه شي خرچ کولی، نو بیا د ظلم د پاسه ظلم دغې بدبخت ادا کړی دی چې په سرکاري کاغذونو کې لیکلی دی چې دا زما ښځه ده. دغې خلکو نه خدای خلاص کړی، دغې غلو نه خدای خلاص کړی، دغې ګنکپانو نه خدای خلاص کړی، او د الله او د رسول وارثان در باندې الله مسلط کړل، ته بیا هم داوې ملا سره وستل څه انقلاب راغی؟ کم از کم ما تا بله یو سکری خبره کوي مې ته څه محسوسې د مولیانو په دې حکومت کې؟ مې رښتیا وایا، وې زمونږ د کم وزیر چې به دوره و دوره نه تیا ګلې ته مری ته نو مات مونږ ته به حکم وکړ چې هلته ځو، دومره پیټه شراب راله ورسوه، دا شی ورسوه، خوله باندې نوم نه اخلم، حیا راځي، دا شی ورسوه، دا شی ورسوه، که زمونږ زړه به خو، که زمونږ زړه به دغه شی به مرسوه، شراب به مرسول. اوس چې ستا د صوبې د کم وزیر دوره ده، مونږ ته پته هم نه لګي چې وزیر صاحب کم ځای ناست دی او کم خواله، دا تبدیلی ته نه غواړې؟ او ټولو نه غټه تبدیلی ده ترونو خیر، ټولو نه غټه، تاسو ته پته ده چې د متحده مجلس عمل د حکومت نه مخکې امریکانیان بستا په دې صوبه کې داسې کلو ګرځېدل. رښتیا وایې و داسې که نه؟ ستا مدرسې محفوظ نه وې، ستا جومات محفوظ نه، او حکومت د اعلان کړی و چې اله به جومات جوړېږي چې د حکومت نه انوسی واخلې، چې یو سرټیفیکیټ درته حکومت درکړي چې مونږ ته اعتراض نشته، اله به جومات جوړې، اله به مدرسه جوړې چې ته د حکومت نه سرټیفیکیټ والې، حکومت درته اجازت درکړي، نو مونږ به هغه وخت هم وې مونږ وې که کلب جوړېږي نو هغې ته اجازت ته ضرورت نشته، که سینما جوړېږي نشته، که ډمخانه جوړېږي نشته، که په دې بازار کې ویډیو سنټر جوړېږي نشته، لیکن که د الله د عبادت لپاره د الله کور جوړېږي نو اجازت به غواړي. او زمونږ مدرسې قسم دې ګورې د دې خلکو نه محفوظ نه وې. زه مثال دله درکوم، زمونږ د صوبې سرحد بلکې زمونږ د پاکستان عظیمه درسګاه دارالعلوم حقانیه پروس کال هغې کې د افغانستان طالبانو داخلي باندې پابندي لګېدلې وه. دارالعلوم عربیه اسلامیه شیرګړ هغې کې د افغانستان طالبانو پابندي داخله باندې پابندي ولګېدله. ستا په دې میرزاډېر کې مدرسه بنده شوه، زه په دې مدرسې بند شوې، او مونږ چې به درس ته ناست وو دا کله یو ایجنسی والا، کله بل ایجنسی والا، کله بل ایجنسی والا، طالبان څوک دي؟ د کم ځای دي؟ ډوډۍ کم ځای خوري؟ چنده دله څوک درکوي؟ یو طالب زمون غریب گرفتار شو، ونیولی شو، هېڅ ثبوت پې رانغې، بیا یو درې میاشتې پس پرېښود. هغې طالب نه مې تپوس وکړ، مې تا ته څه وې؟ وی ما نه معلومات کول چې ته د اسامه مرګری یې که نه، د مولا عمر مرګری یې که نه، القیدی سره تعلق نشته که نشته؟ بیګناه ثابت شو هغه طالب، بلکل بیګناه. نو مې دا تپوس یې درنه هسې کو، هسې درنه دا تپوس کو. هغه راته وی لاسونه به یې راله وتړل، او دغه پکی پورې به یې ویزان کړم، او شاټونه به یې راله راکول دې ظالمانو بدبختو. شا به دی اقرار وکړه چې زه د اسامه ملګری یم، شا به دی اقرار وکړه چې زه د مولا عمر ملګری یم، دې اقرار وکړه چې زما تعلق د القاعدې سره دی. د طالب زندگی محفوظ نه وه، د مولا جون محفوظ نه و. او قسم پر رب العالمین چې مونږ الله ته سوالونه وکړل چې یا الله، دا ملک دا وطن خو زمونږ مشرانو جوړ کړی دی، نن په دې ملک کې زمونږ ځای نشته،
نن دا طالب ذهن شتا، نن دا مولا ذهن شتا په دې وطن کې، نن دا مدرسې ذهن شتا، نن دا جومات ذهن شتا. او دا یو کوشش شروع چې مولا ختم کو، عالم ختم کو، مدرسې ختم کو، جماعتونه ختم کو، لیکن د دې خلقو سکیمونه او سازشونه د الله فیصله. الله ویته یو مولا ختمه، ته جماعت ختمه، ته مدرسه ختمه. رب العالمین علما په دومره اکثریت کې راوستل چې غون د صوبی حکومت رب العالمین مولا ته حواله کړو. دا د الله فیصله وه. مسلمانان ورونو، دا خبر دې لپاره کوم، نور هغه د دنیا قصې درته نه کوم چې صوبایي حکومت نه پورې څه وکړل. دا په دې غرض کوم چې نن مغرب، نن امریکا، نن یهود، عیسایان، اسرائیل، دا ستا اسلام پسې روتې دي او ستا دین تباه کول غواړي، ستا اسلامي مراکز بربادول غواړي، اسلامی مملکتونه د مین نه ختمول غواړي. لږ غوندې ځان بیدار کې رونو، لږ غوندې سوچ وکې، لږ غوندې فکر وکې. د دغې خلکو په پروپیګنډو باندې ګورې دوکه نشې. تاسو ولیدل په افغانستان کې یو ملک و اسلامي غلال برباد شو. تاسو په عراق کې ولیدل یو مزیدار ملک و اسلامي غلال برباد شو. او ډیر لوی د جړا مقام دی، د ډیر لوی افسوس مقام دی چې نن هغه پلید خلک دانن شتا د سعودي حکومت، د مکې مکرمې او د مدینې منورې د حرمینو خوا کې په سرحد باندې پرېوتل، که سبا هغې په بیت الله حمله کوي، سار له هغې په مدینه منوره حمله کوي. تاسو نه تپوس کوم شته داسې پاکستان کې یا په نورو عربو کې یو قوت چې د امریکې د دغې طاقت مقابله وکړي؟ مسلمان و ده پروت دی په خپل دین، زموږ هیڅ پروا نشته، هیڅ سوچ هم نشته، هیڅ فکر هم نشته. او بیا انختی یو، یو غلطه پروپیګنډا باندې انختی یو. کوشش وکړئ وروڼو، د الله نه سوالونه وکړئ، الله ته جړاګانې وکړئ، الله ته فریادونه وکړئ. د خدای په حضور کې د شپې الله ته وجاړې. داسې مشن باندې یهودیان روتی دي چې که چرته د دې مخنیوي ونشي، د دې مقابله ونشي، نو بیا به ګورې داسې وخت در باندې راشي چې دا پټکو والا او دا ګیرو والا به درته په عمل کې نه ښکاري. دا یاد وساتې. دا که د جمدی وم که نوم، یاد وساتې. دا ګورې یو مشن او یو پروګرام شروعی د یهودیانو. ورشه ترک تاو گو رہے کن ولی اسلامی ملک ندی. نن پا ترک کدا پابندی را چه خدا با مخن پتائی، نن پا ترک کدا پابندی را چه خدا با پتلون سر گردی. لرشه دا مصر حالو گو را او کمرون چه تلی دا غی معلوماتو گو را، ورشه تا بیا فلسطینو گو را، ورشه دا نور عرب ملکونو گو را، لرشه دا خپل نور ملکونو دیو گو را عرب چه غی کی دا خپل زهر.
ورپسې د پاکستان نمبر، د ایران نمبر، د بل ملک نمبر، د بل ملک نمبر. زمون حکمران طبقه چې څومره د کارب دي او کاجم دي، غافل پراته دي. حاجی صاحب رحمت الله علیه، افسوس او افسوس چې نن حاجی صاحب رحمت الله علیه غوندې شخصیت په دنیا نشته. حاجی صاحب رحمت الله علیه غوندې شخصیت په دنیا نشته. یعنی حاجی صاحب رحمت الله علیه هغه شخصیت نو، یو عظیم روحانی شخصیت، یو عظیم راهنما، یو عظیم پیر او یو عظیم مرشد. لیکن ورسره ورسره د جهادی میدان یو عظیم کمانډر تیر شوی دی. دا هغه جهادی کوششونه، د هغه مجاهدانه زندگی، د هغه مقصد نن هغې دپاره مونږ راغونډ شوي یو. دا اجتماع جوړه شوې ده، دا پروګرام جوړ شوی دی چې مونږ یو سوچ دې دینه واخلو، مونږ یو فکر دې دینه واخلو. د حاجی صاحب رحمت الله علیه زندگی د عشق رسول نه ډکه وه. تاسو دا مخکې نعتونه اورېدل د حاجی صاحب رحمت الله علیه، د هغې زندگی دا وه چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم عشق، د هغه محبت، د هغه د دین عشق، د هغه د دین محبت، دا د هغه په رګونو کې منډلې وه. ما ته خپل باباجي به قصه کوله، هغې ډېر نږدې ملګرې پاتې شوې دی، د هغه د جماعت ناجیم مفتی پاتې شوی دی، او د حج په سفر کې ورسره ملګرې پاتې شوی دی. هغه به قسم خوړلی دی، حاجي آباد په سټیج باندې هغه قسم خوړلی دی، وایي ما په دې خپلو سترګو د حاجي صاحب رحمت الله علیه غوندې سړی نه دی لیدلی، دا سړی ما په دې خپلو سترګو نه دی لیدلی. هر چا ته به نصیحت کوو، او څوک به یې لیده چې دا د سنتو لږ غوندې مخالف دی، بس فورا به یې راونیوه. ښه، ته ځان ته مسلمان وی ګله، ستا په مخ ګیره نشته، ته ځان ته مسلمان وی ګله، او ته د شریعت مخالفت کې په دې سټیج باندې، د حاجي آباد په دې سټیج، د دې علاقې زه نوم نه اخلم، یو لوی سړی تیر شوی دی، لوی خان او لوی نواب. یو سیاسي جلسه وه، او هغه سیاسي جلسه د جومات کې نه وه، د علاقه کې وه. هغه سیاسي جلسه کې یو ډېر لوی سړی دی، هغه په کرسۍ ناست و، ورسره خوا کې حاجی صاحب رحمت الله علیه ناست و. نو هغه چې به کله سګرټ وڅکو، نو هغه داسې به یې کړی و، د حاجی صاحب رحمت الله علیه په دا پټکي باندې په دې شا به یې د سګرټ هغه لوګې ورتوکو. یو ځل یې دا چل وکړ، ما ته خپل والد صاحب خبره کوي، زه ناست وم په موقع، سګرټ به بیا راښکه او په حاجي صاحب به هغه لوګې ور وغورځاو. وی حاجی صاحب رحمت الله علیه ورته وایي چې وروره، او لوی خان نواب دی، وروره سګرټ دې بند. وی هغه داسې کبر غوندې وکړ، دا زسکمو زما سګرټ ستا په کې څه دی. وی حاجی صاحب ورته بیا وایي چې داسې کار دی، دا ښه خبره نه ده، او اپیل درته کوم، درخواست درته کوم، پر ورولۍ درته وایم چې دا سګرټ دې وغورځاو. بیا توش کې راغی، دا زما لاس دی او زما خوله ده او زما سګرټ دی، که پتا بد لګي خوا پاسه. وی حاجی صاحب رحمت الله علیه چې دوه ځله په دریم ځل خپلې کونټې ته ګوتې کړې او نیغ ودرېده، وی ته د اشنغر پښتون یې او زه سلیمان خیلو پښتون یم، منت مې درته وکړه، اپیل مې درته وکړه، ادې ونه منه، اوس درته حکم کوم چې فورا دا سګرټ وغورځوه، که نه اوس ته برابر وو سګرټ یې وغورځوه. اغه سړی سګرټ وغورځاو، وی چې وی غورځاو یې خپه پرا کاګه، نو خپه پرا کا نو کېنه او با کې داسې یو کار کړ. عشق دی او محبت دی، او زه عاشق یم. عاشق نه، عاشق دړی یې، ګیره دې پاله وړه چاله خرېلې ده، ته عاشق یې. هلته د نبی علیه السلام نعتونه ویلې کېږي، د پیغمبر صفت ویلې کېږي، او ته لګې خپلې ګپې شپې لګې. تا د نبی علیه السلام عشق د څه نوم دی؟ عشق د پیغمبر علیه السلام د اطاعت نوم دی، د اطاعت. نبی کریم صلی الله علیه وسلم مدینه منورې ته تشریف یوړو، قبا کې سوره دې تیرې کې چې واپس راته، یو نوجوان دی، طلحه بن برار رضی الله عنه، نوجوان صحابي دی او نبی بالغ دی، راغی د نبی علیه السلام د هغه اوخې مبارکې نه تاویږي،
د پیغمبر علیه السلام ورته خیال شوی دی خو راشل ته څه کوې کله مخې ته تاوېږې کله وروستو تاوېږې څه کوې او ورته څه وایي وایي احبک یا رسول الله د الله رسوله ډېره زیاته مینه مې ده در سره ډېر مې خوښ یې وایي ما سره دې مینه ده وایي او وایي ښه ده چې ما سره دې مینه خو زما خبره به منې که نه ګوره محبت دی ته وایي چا سره چې دې مینه وي د هغه خبره به منې ته وایي زه په پلانکي باندې عاشق یم پلانکي درته وایي د انور ته ودرېږه وایي ډېره سخته ګرمي مې کېږي دا کار خو نه شم کوی ابه چوکې ته ګوتې کې دا مخ څپېړه به درکړي چې خوار شی سې عاشق دی عاشق دې ته وایي چې معشوق ورته وایي ودرېږه نه ودرېږي به کېنه نو کېني به عشق د اطاعت او د تابعدارۍ نوم دی نو نبی علیه السلام مبارک ورته فرمایي ما سره دې مینه ده وایي او وایي چې ما سره مینه وي خو زما خبره به منې بالکل صاحب تجربه کوه وایي لاړ شه پلار دې ملک او د هغه نه سر پرې کوه ماله راوړه دې ته امتحان وسو پلار نه سر پرې کوه ماله راوړه وایي صاحب دا خو ډېره وړه خبره ده تورې لې کش ورکوه منډه کړې وایي لږ دلته ودرېږې زما د پلار سر به ستاسو په دې خپو کې پروت دی رسول الله مبارک ورته آواز کوي دی خو راشه وایي مونږ په چا پلاران نه وژنو خو ما ته کتلې چې ستا ما سره مینه شته که نه شته نو مینه څه ته وایي تابعدارۍ ته وایي د دواړو جهانو سردار مبارک چې کوم اخلاق و د هغه چې کومه وینا وه د هغه چې کوم اعمال و د هغه چې کوم گفتار و کوم کردار و هغه خپلول پکار دي نو ته به عاشق یې او که په خولې ته ډېر هم وایي عاشق او عاشق او عاشق او یې د سنتو مخالف نو دا ته دروغجنې رشتونې نه نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کله مدینې منورې ته راغې یو څو ورځې تېرې شوې ده نوجوان نشته تپوس یې وکړه یاره یو نوجوان هلک و طلحه ما سره ډېره مینه ونه ښکاري صحابه ورته وایي د الله رسول هغه بیمار دی نبی علیه السلام لاړ د هغه عیادت ته تپوس ته ورغی دی په دې عوالم کې قبا کې دېره وو چې نبی علیه السلام ورغی او داسې ورته وکتل نو دې غریب په کټ کې پروت دی دې هلک هم نبی علیه السلام ته وژړل او د دواړو جهانو مبارک سردار هم ورته وژړل حضور پاک مبارک ورته فرمایي طلحه الله به دې جوړ کړي مه خفه کېږه وایي نه الله رسوله زه پوهېږم چې د دې مرض کې مرم خو په مرګ نه یم خفه خفه په دې یم چې ما پړه کې دا سوچ کړلو چې زه به ستا ډېر لوی خدمت وکړم او دې ګورې نبی علیه السلام لومبي نظر سره لیدی و زه به ستا ډېر خدمت وکړم اس مرم ستا خدمت میں نصیب نہ شو حجی صاحب وہی آیا او شیر کے معنی یہر دے وہی آقا جنت بس سکم چی دے دوارو جہان مبارک سردار دے پکی نی ہر وز دا محشر ما تا اخترخ کاری دیدن دا پارا حجی صاحب رحمت اللہ علیہ فرمائی روز دا محشر ما تا اخترخ کاری دیدن دا پارا دا محشر وز صبر خطرناک روز دا خطرے وہی پا ما اختر دے چی دے پکی خپل خپل پیغمبر ہوئی نا محبوب ما باندې یو نات الته کې واره و بیا ته چې قسمت کوې په غاړه د کوثر محبوب محبوب ما باندې یو نات الته کې واره و بیا ته چې په غاړه د کوثر کوې قسمت محبوب دا د حاجي صاحب خپل محبت و نه هغه هلک وژړل نبی علیه السلام ته چې د الله رسوله په دې خپه یم ما وایي زه به ستاسو خدمت وکړم امې نصیب نه شو حضور پاک مبارک چې راووت نو دا هغه وارثانو ته یو صحابو ته فرمایي وایي دا لک معلومیږي دا چې په دې بیمارۍ کې مري خو که دې وفات شو نو ما به راغوله جنازه وپې زه کوم چې خبر شوې نبی علیه السلام څه فرمایل دی ورته الوې وایي نه ګورې پام که زه مړ شوم زما جنازې له به نبی علیه السلام نه راغواړې ولې وایي په لاره کې د یهودیانو کورونه دي هسې نه چې نبی علیه السلام راځي یا واپس ځي چېرته یهود ورته تکلیف ونه رسوي څومره لوی سعادت دی د پیغمبر علیه السلام جنازه چې چا باندې جنازه وکړم نبی علیه السلام فرمایي زما د جنازې د برکت د هغه په قبر کې الله رڼا پیدا کړي وایي مه راغواړې نبی علیه السلام هسې نه لار کې تلو راتلو کې یهود تکلیف ورنه کړي او ما هغه شپه کې هغه غریب وفات شو او صحابه کرامو دفن کړو سهار وختي نبی علیه السلام تپوس وکړو یاره هغه طلحه حالات معلوم نه شو وایي صاحب بېګا وفات شوی دی او موږ دفن کړی دی تاسو ته مانوي چې جنازه وپې زه کوم وایي صاحب هغه دا وصیت وکړ نو د هغه د وصیت مطابق مونږ خښ کړ وایي ځای چې دو دې په قبر جنازه کوم
نبی کریم صلی الله علیه و سلم صحابه کرام ځان سره واغشتل، نو په قبر یې ودرېده، نو داسې دعا یې وکړله چې زما په ذهن کې، دا زما خپل سوچ دی، د نبی کریم صلی الله علیه و سلم چې څومره دعاګانې کړې دي ټولې د خپل وخت مناسب ډېرې مزیدارې دي ډېرې اعلی او خشته، خو زما په ذهن کې له دې نه ښکلې او مزیداره دعا بله نشته دی. داسې دعا یې وکړه چې کله قبر ته ودرېد وی اللهم القط والحا، اللهم القط والحا بحيث تضحك اليه وهو يضحك اليك، يا الله دي طلحا ما شوم سرا دي طلحا نو جوان سرا داس ملاقات وک چې الله تدت خان دی او دی تا ته خان دی، داس ملاقات وزرا دا داغه محبت سلاوا جناب دا داغه د منی سلاوا محبت چه ما سر سوقی ده ما بخوخی، محبت چه اللہ سر سوقی ده اللہ بخوخی، محبت چه رسول اللہ مبارک سر سوقی ده رسول اللہ مبارک بخوخی. خورو ما در تو چه ده محبت مقصد سده داغی نتیجه سده اغدا ده چه ده نبی علیہ السلام تابیداری اوکی ده اللہ تابیداری اوکی. رب العالمین ده ممکن ده خپل ذات او ده خپل حبیب ده ذات تابیداری نصیب اوگر بودی. یو سور از مخی زمان دا حاجی آباد دا الحمدللہ سیب سابزاده سیب الحمدللہ سیب دا اغی والده محترم وفات شویده دا حاجی سی رحمت اللہ علیه اهلیه دا ناغم دعا کیاده که چه رب العالمین دا اغی دا خیرت لوی سفر دا خوشحالو کردوری زمان نازم سیب چه ده آغا خو نظامتم که یو پا نظامت که در تا دا حاجی سے رحمت اللہ علیہ دا سی دو درے اشعار ہوئی چی اغام دیر مانی خیز و مقصد اشارت وی او اغا بیا دعا ہم کلی دا وقتی خو بیا ہم زمان دا حاجی سے رحمت اللہ علیہ اہلیہ و دا حاجی آباد دا شیخانو خدمت کلی دی دا حاجی سے رحمت اللہ علیہ خدمت کلی دی او زمان دا سابزاد سے والدہ سابزادگان والدہ و نو د اخلاص دو که رب العالمین دا غی روح دا حاجی سے رحمت اللہ علیہ دا روح سر مرگری کی او کمی بیماری چی تیرے کڑی دی رب العالمین دا غی اجر دی نصیب کی واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. دابتا صلاح ناصر خان اسلامی کیسٹ ہاؤس بیرون کچہری گیٹ اشرف روڈ سرائے فقیر خان پیخور خار کی دا ناصر خان فرار ساتھ ملاوی گی. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى لا سيما على أفضل الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه الأصفياء الأتقياء، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. صدق الله مولانا العظيم. قال الله تعالى في شان حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد كلما ذكره الذاكرون. وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد كلما غفل عن ذكره الغافلون. معزز مكرم
صدر جلسہ جناب پیر و مرشد پیر طریقت رہبر شریعت حضرت مولانا محمد عزیز الرحمن صاحب دامت برکاتہم العالیہ، مخدوم زادگان مکرم، مشائخ ملت، معزز مکرم علماء کرام، او زما د دغه روحانی بابرکت او ډیر دینی او اسلامی عظیم اجتماع قدرمند و محترم و مسلمانان ورونو، یقینا نن زمونږ او ستاسو په دغه روحانی اجتماع کې او د جمعې د مبارک شپې په حواله سره او بیا د دغه عظیم روحانی شخصیت مجاهد کشمیر فخر ملت حاجی محمد امین صاحب نور الله مرقده په قرب و جوار کې زمونږ او ستاسو دغه اجتماع دا ډیر یو بابرکت اجتماع ده، او مونږ دا دعا کوو چې رب کریم دغه اجتماع د هغې دا حاضری او دغه دوړ دوب او دغه سعی او محنت په خپل جناب عالی کې قبول او منظور وګرځئ، او زمونږ او ستاسو دپاره او د تمام امت مسلمه دپاره الله رب العالمین دا د مغفرت او د نجات او د ترقی یو ذریعه وګرځئ. زما عزتمند ورونو، تقاریر ډیر بهترین ذکر شو او نعتونه د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم هم مونږ او تاسو واورېدل او اورو، او سلسله جاری ده. او وروسته هم زمونږ لوی لوی اکابر محدثین مشایخ ملت خصوصا زمونږ پیر و مرشد او زمونږ یو عظیم محسن او د دغه ټولې علاقې او د ملک او د مسلمانانو د هغې یو عظیم رهنما حضرت مولانا محمد عزیز الرحمن صاحب دامت برکاتهم العالیه، چې هغې د پنډۍ نه تشریف راوړی دی، او د معمول مطابق هغې به انشاءالله خپل مفصل او پرمغز هغه واز و نصیحت او ارشاد او فلم فرمودات هغه به مونږ او تاسو ان شاء الله ذکر کوي او دعا به غواړي. لیکن زه یو څو خبرې د دغه اکابرو په حکم سره ستاسو مخې ته ودرېدم او هغه ذکر کوم. زما عزتمند ورونو، د ټولو نه لومبنۍ خبره چې دا کوم ماحول، دا کوم علمي روحاني مذهبي اجتماع او دا کوم عظیم محفل الله رب العالمین مونږ او تاسو ته نصیب کړی دی، د دغه اکابرو مشرانو د هغې په قرب و جوار کې او د هغې په سرپرستۍ کې، نو یقینا داسې اجتماعات که فی زمانه نایاب نه دي نو کمیاب ضرور دي. زمونږ یو ډیر ستر عالم دین او زمونږ د بر صغیر د عظیم اسلامي یونیورسټۍ او جامعې دار العلوم دیوبند د هغې شیخ الحدیث او د هغې صدر المدرسین او د هغې یو عظیم ولی الله و بزرگ شیخ العرب والعجم حضرت مولانا سید حسین احمد مدنی نور الله مرقده، و هغه به دا ارشاد ډیر زیارت فرمایو چې ذهب الذین یعاشا فی اکنافهم بقی الذین حیاتهم لا تنفعو. هغه خلق چې د هغې سره په ناسته کې، د هغې په لیدو کې، د هغې په محفل او مجلس کې انسان ته به د زړه سرور او یو حلاوت او یو کیفیت میلاوېده، وې رفته رفته هغه خلق دنیا نه لاړل. او بقی الذین حیاتهم لا تنفعو، او دغه خلق باقی پاتې شي چې د هغې زندگی هغه څه د نفع د هغې باعث نه ګرځېږي. او بهر حال د احادیث مبارکه او پرو سره حالات چې څومره قرب قیامت راځي، څومره هغه نور د نبوت د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغې نه زمانه لری کیږي، نو حالات به ابترۍ طرف ته ځي. او تر دې چې قیامت راځي نو بدترین خلائق په هغې باندې به قائمیږي.
نو په داسې پرفتن زمانه کې داسې یو دینی محفل او ماحول چې الله رب العالمین مونږ او تاسو ته میسر کړو، فرمایي چې احب الصالحین ولست منهم لعل الله يرزقني صلاحا، چې زه خو په خپله نیک نه یمه، خدام د رب کریم یو فضل دی او احسان او د هغو یو لویه مهرباني ده چې د نیکانو خلقو معیت، د هغې محبت، د هغې تعلق او د هغې قدم بوسی او د هغې په قدمونو کې د ناستې الله رب العالمین توفیق راکړ. چې نن مونږ او تاسو الله پاک د حاجی محمد امین صاحب نور الله مرقده او د دغه مشایخ عظام د هغې محفل مجلس او د هغې هغه برکات مونږ او تاسو الله پاک نصیب کړل، نو یقینا چې مونږ او تاسو د زړه نه د الله رب العالمین شکریه په دې باندې ادا کړو. او بیا زما عزتمند ورونو، که مونږ او تاسو د تاریخ په اوراقو کې او د تاریخ په پاڼو کې دا خبره د تاریخ پاڼې په شا باندې واړو، نو یقینا حاجی محمد امین صاحب رحمت الله علیه چې نن د هغې د ایصال ثواب دپاره د سیرت النبی صلی الله علیه وسلم دا کانفرنس او دا اجتماع دا مناقض شوې ده، نو هغه څوک هغه یو عظیم ولی الله و بزرگ و هغه یو عظیم مجاهد و او بیا د حاجی تورنگزی صاحب حاجی فضل واحد صاحب رحمه الله تعالی د هغې یو محبوب خلیفه و هغه حاجی تورنگزی رحمه الله چې هغه د شیخ الهند مولانا محمود الحسن نور الله مرقده د دارالعلوم دیوبند چې هغه د هغې دستراس او د هغې یو معتمد ترین انسان او شخصیت و او شیخ الهند مولانا محمود الحسن رحمه الله دا هغه شخصیت و چې انګریز استعمار هم دا خبره هغې دا تسلیم کړې وه او دا یې منلې وه چې دا داسې یو سړی دی که چېرې دی مونږ راونیسو او دی مونږ ذبح کړو او دی مونږ په اور باندې اوسېدو خو د دغه ایرې به هم دا چغې لګي چې برطانیا مرد آباد. دا نن زمونږ او ستاسو دا تسلسل، نن زمونږ او ستاسو دا تاریخي تعلق دا د هغه اولیاء کرامو سره د هغه بزرگان دین او د هغه مشایخ ملت سره دا د هغې سره قائم دی. او بیا زما عزتمند ورونو، که چېرې مونږ او تاسو تاریخ د هغې پاڼې واړو، نو یقینا چې څومره کار دغې اولیاء الله دغې بزرگان دین دغې اهل الله هغې کړی دی، نو د هغې نظیر او د هغې مثال نه میلاویږي. زمونږ په بر صغیر کې د سلسله عالیه چشتیه د هغې یو عظیم شخصیت شیخ معین الدین اجمیری رحمه الله داغه تاریخ مونږ او تاسو ته پروت دی چې داغه په لاس باندې 90 لاکھ سکان الله رب العالمین مسلمانان کړي دي. جهان میں جوہر اگر کوئی آشکار ہوا قلندری سے ہوا ہے تونگری سے نہیں. اگر دغی قلندرانو دغی اگی کار کرے دے زکر داغی زلونو کے داغی سنو کے دا اللہ رب العالمین عشق و محبتو اگی دا اللہ پاک رختون عاشقانو اگی دا صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین داغی تصویر او داغی نمونی وے چ هغې به د الله رب العالمین لحاظ هغه به ساتو او باقی نه د یو عامر نه، نه د یو ډکټیټر نه، نه د یو جابر نه، نه د یو سلطان نه، نه د یو خان او نواب او وډیرا او جاگیردار او سرمایهدار نه هغې یېرېدل نه. صحابه کرامو صفت الله رب العالمین قرآن حکیم کې ذکر کړی دی، یجاهدون فی سبیل الله ولا یخافون لومة لائم. الله وی دا مجاهدین دی او دا د چا ملامتګر د ملامتیا نه یریږي هم نه، خپل مشن، خپل تحریک، خپل قافله او خپل سفر دا د هغې سره مخلص دی. نو یقینا دا د هغه صحابه کرامو زمونږ د هغه اسلافو دا د هغې نمونې وې چې مونږ او تاسو ته په کوم نامساعد حالاتو کې دغه دین، دغه عشق و محبت، دغه ذکر الله، دغه درود شریف
او دغه قران حکیم او د سنت د رسول الله صلی الله علیه وسلم او د فقه مبارکی د هغه هغه سلسله او امانت هغه مونږ او تاسو سره رسول دی. یقینا نن که مونږ او تاسو ګورو چې دغه اهل الله دغه د مدرسو د خانقاه اوسیدونکي هغو څومره د الله رب العالمین د دین خدمت کړی دی او څونه الله پاک د هغې نه کار اخیستی دی. بلکې نن که مونږ او تاسو ګورو چې په کوم شکل کې هم چرته د دین اسلام د هغې شمه بله شوې ده د هغې ډیوه بله شوې ده نو دغې خلقو دغه د مدرسې او د خانقاه او د مرکزونو خلقو دغې اهل الله او خلقو دو د هغې دپاره خپل تن مندن قربانۍ ورکړي دي. اگر چې د پخوا نه دا هم یو سلسله روانه ده چې هغه د دین اسلام هغه شمه خاکم بدهن د هغې د مړ کولو دپاره د هغې د ختمولو دپاره د هغې د لرې کولو د زوال دپاره څومره کوششونه شوي دي څومره سازشونه شوي دي څومره محنتونه د هغې دپاره شوي دي. لیکن ان شاء الله زمونږ دا ایمان او دا عقیده ده چې دغه سازشونه به ناکامیږي دغه عناصر به تباه کیږي او ان شاء الله د الله د دین شمه هغه به تر قیامته پورې بلوي. یریدون لیطفئوا نور الله بافواههم والله متم نوره ولو کره الکافرون. الله تعالی فرمایي چې دا طاغوتی قوتونه دا استبدادی قوتونه دا ظالم عناصر خدا کوشش کوي چې د الله هغه ډیوه چې کومه د دین اسلام او د قرآن حکیم بله شوې ده دا ختمه کړي. لیکن الله به خپله رڼا تکمیل ته رسوي. نوری خدا ہے کفر کی حرکت پہ خندزن پونکوں سے یہ چراغ بجایا نہ جائے گا. فارسی کی او شاعر ویلو چراغ را کی عزت برف روزت کسے گر تف کو نظر شش بے سوزت. ہاگا ڈیو چ اللہ بل کی ناگا بیا سو ختم ولے نشی او کہ او سڑے مڑکئی ناگا بزان اسی دی فلزان با ختم کی لیکن ہاگا ڈیو ہاگا ختم ولے نشی. ان شاء اللہ دغه الله رب العالمین دین او قران حکیم چې څرنګه د پخوانه او د ازل نه ځکه دا د حق او د باطل معرکې دا د مخکې نه را روانې دي د اهل حق و قافلې د باطل قوتونو سره دا همیشه لپاره ټکراو شوي دي او دا ستے ذکار رہا ہے ازل سے تا امروز چراغ مصطفی سے شرار بول حبی دا همیشه لپاره د حق او د باطل مالکی شوی دی. خو آخری فتح چه دا هغه به ان شاء الله د حق وی. حدیث مبارک کې رحمت للعالمین جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایله ده ان للباطل جوله ثم يضمحل. د باطل یو حمله وی او بیا به هغه سر خوري. نن هغه ظالم قوتونو ته دا خبره واضحه ده چې نن د مسلمانانو حکومتونه نن د مسلمانانو ریاستونه نن د مسلمانانو تهذیب او تمدن د مسلمانانو ثقافت او کلچر د مسلمانانو دین او اسلام هغه ستاسو په ناپاکو سازشونو باندې هغه نه ختمیږي. انشاءالله دا سلسله دا روانه ده دا سلسله دا جاری ده. نن که مونږ او تاسو ګورو چې نن د یورپ د طرف نه د مغرب د طرف نه په اسلام او په اهل اسلام په هغې باندې څومره مظالم شروع دي. نن مسلمانان د هغې د لاسه څومره تخته مشق دي. نن زمونږ قرآن او سنت نن زمونږ دین اسلام په هغې باندې د هغې څومره تیرماری ده. مونږ او تاسو ته دا خبره عیان ده وی عیان راچه بیان. نن زمونږ مدرسې نن زمونږ دغه خانقاهونه نن زمونږ دغه مرکزونه چې مونږ او تاسو ګورو چې په هغې کې د الله د دین د هغې احیا کیږي د الله دین په هغې کې ژوندی دی او په هغې کې قال الله او قال رسول بیانیږي. لیکن نن کله وی دا بنیاد پرست دي کله وی دا رجعت پسند دي کله وی دا
دی قیانوسی سوچ والا دی او کله وی په مدرسو کې دهشتګردی خود لکیږي ښه. لیکن الحمدللہ د دغه عظیم روحانی اجتماع په توسط سره دا خبره واضح کول غواړم چې نن په صوبه سرحد کې د متحده مجلس عمل د حکومت د قیام نه بعد به حیثیت د ذمہ دار د مذهبی امور ما چې کله مشرانو ذمہ داری حواله کړه نو ما وی دا یو اهم خبره ده چې زموږ دا مدرسې همیشه لپاره په دې باندې اعتراضونه کیږي. نو ما د دغه ټولو محکمو سربراهان د محکمه ایجوکیشن د محکمه عشر و زکات د لا ډیپارټمنټ د هوم ډیپارټمنټ د پولیس انتظامی او بیا د مختلفو ډیپارټمنټونو سربراهان او سیکټریان دا مې کینول او ما هغوی ته ویل چې تاسو ته یو خبره پیش کوم. په مدرسو باندې همیشه لپاره اعتراض دی، مرکزی حکومت هم لګولی دی، مغرب هم لګوي، یورپ هم لګوي چې په دې کې دهشتګردی ښودلی کیږي. نو تاسو د خدای د خاطره کوئ نه به زما لحاظ کوئ چې زه د دغې محکمې سربراه یم یا منشتر یم، ځکه دا به نن ساري او ماښام به نهوي، ماښام به وي او سار به نهوي. او نه به تاسو د مغرب او د یورپ لحاظ کوئ. یا ایها الذین آمنوا کونوا قوامین بالقسط شهداء لله، د الله د پاره به گواهی ورکوئ. ما هغې ته وی تاسو خالص غیر جانبدارانه تجزیه وکئ، حقیقت پسندانه تبصره وکئ، ما ته رپورټ راکئ چې دا مدرسه